د لغمان والی ښاغلی محمد آصف ننګ د محتلام ښار ته د پاکو اوبو له نوې جوړېدونکي ذخیرې څخه لیدنه وکړه. په دې لیدنه کې د لغمان والی ښاغلی محمد آصف ننګ سربیر امنیه قمندان پاسوال نبی جان ملاخیل، محتلام ښاروال انجینر نجیب الله لکوزی، د کرنې رئیس محمد جمیل خوشحال او یو شمیر نورو مسؤلینو ګډون درلود. د لغمان والی ښاغلی محمد آصف ننګ د محتلام ښار اوسیدونکو ته د پاکو اوبو رسولو ذخیرې جوړېدونکي شرکت مسؤلینو څخه وغوښتل چې کارونه په پوره کیفیت ترسره کړي. په دې لیدنه کې د اوبو د ذخیرې اړتیاوې، نیمګړتیاوې او امکانات له نږدې وکتل شول.